په کورونو کې راته بالمازان پراته دي د هغې غم هم ونه کړو اوسه پورې سبا په کورونو کې خیرونه راشي سبا د په مال کې برکت راشي سبا په کور کې اتفاق راشي سبا خوشحالي راشي سبا ښه ورځ وګوري چې انګېندې دې مونځ نه کوي پروا دې نشته بچي دې مونځ نه کوي پروا دې نشته خپله دې مونځ وکړو او دې نه کړو پروا دې نشته د الله احکامات ماتېږي پرده ماتېږي مونځ زما عزتمندو قضا کېږي او په میاشتو میاشتو باندې د الله کلام بعضې کورونو کې د سر کولاو نه شي اسی کله په دې سوچ کړی بعضې کورونو کې د سره قرآن کولاو نه شي داسې کورونه چې په هغې کې زما محترمو قرآن نه کولاویږي دا قرآن دا جګړالو دی دا به د الله سره جګړه کوي چې د قیامت په ورځ څوک د الله سره جګړې کوونکی نشته أين المتكبرون أين الجبارون لمن الملك اليوم لله الواحد القهار چې د قیامت په ورځ به الله سخت غصه وي خپلو بندګانو ته قرآن به جګړه کوي روژه به جګړه کوي رشته داري به جګړه کوي الله سره نن دا قرآن زما عزتمندو په وړه وړه خبره باندې معمولی غفلت د وجې قرآن موږ پرېښودی دی نن په معمولی خبره باندې خلق روژه خوري ماته یې نن په معمولی خبره باندې لوی رشتې زما عزتمندو ماتېږي دا موږ کرانله او دې موږ ته دعوت رانه کو دې موږ ته وینا ونه کړه دې موږ ته دا جینۍ رانه کړه دې موږ دا چلو کو بس هر څه در پاتې داسې اسانې خبرې دي ان الدین عند الله الاسلام الله رب العزت دین اسلام یو بهترین ډانچه کې زما عزتمندو پیغمبر علیه السلام ته تحفه ورکړې ده د دې دین متعلق به الله د جبرائیل علیه السلام نه تپوس کوي ما تا نه تحفه درکړې وه هغه تحفه دې څه کړه هغه تحفه محمد رسول الله ته میلاو ده محمد رسول الله به راوغوښتلی شي هغه تحفه چې کومه موږ تاله درکړې وه تحفه دې څه کړه صحابه به پیش کړي الله ما دا دین صحابو ته رسولی دی صحابه به د هغه دین گواهان جوړ شي یا الله ستا د دین دپاره پوره دنیا کې موږ ګرځېدلي یو یا الله زموږ بیبیانې موږ نه کونډې شوي دي بچیم یتیمانان شوي دي زموږ په خپل کلي وطن کې قبر او قبرستان نه دی جوړ شوی مقبره نه ده جوړه شوې یا الله د محمد رسول الله هر امتی په دې خبره باندې ګواه دی چې موږ ستا د دین دپاره پوره دنیا کې زما محترمو اصحاب بابا ته لاړ شه صحابو قبرونه به په نظر راځي افغانستان ته لاړ شه صحابو قبرونه به په نظر راځي ساوت افریقې ته لاړ شه صحابو قبرونه به په نظر راځي امریکا ته لاړ شه صحابو قبرونه په نظر راځي جرمني یورپ ترکیه زما عزتمندو څومره ممالک دي پوره دنیا کې قسم پر رب العالمین صحابه د الله د دین ګلونه د الله د دین د پرچار او خورولو دپاره تللی دي او هلته نه واپس نه دي راغلي موږ خو سیروزې له لاړ شو واپس راشو چلې له لاړ شو واپس راشو څلورو میاشتو له لاړ شو واپس کال له لاړ شو واپس راشو هغې چې کم طرف ته مخه وه محمد رسول الله فرمایي اے معاذ ته خو په دې اوښ باندې ناست دي او دا اوښ چې کم طرف ته روان دی ته به د الله د دین پرچار دپاره ګرځي پوره دنیا کې خو اے معاذه ته چې واپس راځي زه به په دنیا کې موجود نه یم معاذ رضی الله تعالی عنہ الله رسول ته ګوري سترګو کې اوښکې دي الله رسول معاذ ته ګوري سترګو کې اوښکې دي چې زه به بیا راځم زه به د محمد رسول الله دیدار نه کوم محمد رسول الله به دنیا کې نه وي هغه خلقو ته هر څه برداشت کول آسانو خو د محمد رسول الله جدایي ورته زما عزتمندو ډېره مشکله وه د الله د دین دپاره د محمد رسول الله جدایي برداشت کړه پیغمبر علیه السلام فرمایي که ما د معاذ رضی الله تعالی عنه نه خپلې سترګې اړولې نه وې قریب و چې د معاذ رضی الله تعالی عنه زړه ټک چاودېدلی الله حبیب فرمایي کامل مومن مسلمان تر هغه پورې تاسو نشئ کېدی تر څو پورې ستاسو اولاد مینا د مال مینا د مور و پلار مینا د ښځې مینا د دنیا مینا د دې ټولو مینو نه زیاته مینه زما ستاسو په زړه کې نه تاسو کامل مسلمانان نشئ کېدی
کامل مؤمنان مسلمانان ځان ته مه وایي. نو هغه پیغمبر ما ته فرمایي الصلاة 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 د مونځ اهتمام باره کې زما پیغمبر فرمایي چې ای زما امتیانو نماز مه پرېږدئ، مونځ مه پرېږدئ، مونځ مه پرېږدئ. چې د عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې د یو زنانه نه زما عزتمندو ډیوه پرېوته او هغه ډیوه کې چې کم تیلو په ځمکه باندې توی شو او هغه ځمکې هغه تیل جذب کو. هغه زنانه په منډه منډه عمر رضی الله تعالی عنہ پسې راغه چې ای امیر المؤمنین دا ستا څنګه حکمرانی ده، دا ستا څنګه خلافت دی، ته څنګه امیر المؤمنین ځان ته وې؟ ما نه په ځمکه باندې ډیوه پرېوته، ځمکې څنګه جرأت وکړو چې زما هغه تیل یې اوس کله او جذب یې کړه، ما ته خپل تیل واپس کړئ. هغې ته پته وه دا صحابه دي، دا د الله د دین ګلونه دي، د دې په ځمکو باندې حکومت، هواګانو باندې حکومت، په غرونو باندې حکومت، چرین پرین باندې حکومت، زناورو باندې حکومت. هغه خلقو د الله منله، هر چرین پرین هر زناور به د هغې خبره منله. نن موږ د خپل الله خبره نه منو، زما او ستا په کور کې زما او ستا ښځه بچیم خبره نه مني. وجه څه ده؟ ما او تا نه خپل آقا مولا خالق مالک خفه دی. عمر رضی الله تعالی عنہ پسې هغه زنانه راغه ما ته تیل راکا. عمر رضی الله تعالی عنہ ورته خط ولیکو دا واخله او دا په هغه ځمکه باندې کېږده، په کومه ځمکه باندې چې تا نه تیل توی شوي تا له به خپل تیل واپس کړي. هغه زنانه هغه کاغذ واخیستو او لاړه په هغه ځمکه باندې هغه خط کېښوستو. زما عزتمندو هغه ځمکې هغه تیل واپس را زرغونه کړه. هغه زنانه تې خپله ډیوه ډکه کړه او لاړه. په هغه کاغذ کې څه لیکلي وو؟ وایي زه عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ یم، امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنہ. دې زنانه ته د خپل تیل واپس کا او که تیل دې واپس نه کړه په دې ځمکه باندې به موږ بېلمازه انسان دفن کو، ښخ به کړو. هغه ځمکې د بېلمازه انسان نه نفرت وکړو چې په ما باندې بېلمازه انسان مه راوله. دا تیل مې ورکړه خو ګورئ خیال کوه چېرته بېلمازه انسان په ما باندې رانول. بېلمازه انسان چې کوم انسان مونځ او دس نه کوي، څوک مونځ نه کوي، غیر چاپیرا سلویخ کورونو باندې د دې خباست پروت وي. زما محترم دومره خطرناک خباست او چې په کور کې را سره بېلمازه په یو کټ کې پروت وي، په یو کمره کې وي، نو دا هغه غریب به څه حالي د زندګۍ. او کوم انسان یې په خپله نه کوي یا د کور سربراه دی، مشر دی، اول نمبر کې د مونځ باره کې به د قیامت په ورځ تپوس کېږي. نو د هغې مثال داسې ورکوي چې زنانه غوښه باندې کړې وي، کټوۍ باندې کړې وي، او بیا زما محترمو لږ ساعت پس راشي او د هغه غوښې نه صحیصه راواخلي او چیکې کړي چې پخه شوې ده که نه ده پخه شوې. داسې ده که نه ده؟ لږه غوښه وګوري، لږه چې پخه ده که نه ده پخه. او که چېرته هغه کلکه وي زما عزتمندو اور ورپسې تیز کوئ، کلکه ده. او که چېرته پخه وي حالانکې یو پوټۍ صرف څکلی وي او کتلی وي، نو د هغه یو پوټي نه په ټولې غوښې باندې څه کوي؟ قیاس کوي. په ټولې غوښې باندې که یو پوټی اولنی پوټی دا پوخ وي خو ټوله کټوۍ راکوزه کي، او که هغه پوټی زما عزتمندو پوخ نه وي وایي نه ده پخه غوښه. دقه شان ستا د دې ټولو حجونو نه، عمرو نه، تلاوتونو نه، زما عزتمندو د دې ټولو عبادتونو نه به اولنی کم عبادت اوچت کړلی شي؟ اولنی د دې ټولو عبادتونو نه چې کوم عبادت به اوچتیږي او چې کېږي به هغه مونځ دی، هغه مونځ دی، هغه مونځ دی. محمد رسول الله فرمایي که دغه مونځ صحیح او سالم راووتو په همدقه حساب سره به د ټول عبادتونه به صحیح راوځي، ټول عبادتونه. او که چېرته مونځ خراب شو د دې ټول عبادتونه به خراب شي. نن په دې مونځ باندې خواري شته؟